جب میں نے نواز شریف کو جہاز پہ چڑھتے دیکھا تو میں نے وہ ڈاکٹرز کی رپورٹ اپنے سامنے رکھ لی. رپورٹ نے کوئی بیماریاں 15 تو بیماریاں بتا دی. ہارٹ بھی برا ہے, کڈنی بھی بری ہے, ڈائبٹیز بھی ہیں, پتہ نہیں اور بھی کیا ہے, اور پھر پلیٹلٹس. نواز شریف میں جہاز سے پختو لیدو حیران شم او ڈاکٹرانو رپورٹن راتا رایا چھو. نواز شریف تا دزڑو گردو شوگر او نور ڈیرے مسئلے دی داسی کاری دا. نواز شریف دا جہاز پر لیدو ٹک شوئے دا وزیر اعظم عمران خان میاوالی کے دا ہسپتال افتتاح پا موقع پر نواز شریف تنقید وائی دوی چھ لس میں اشتنا عدالتونو کے کم شپیتا دستاویزات پیش کری اگر ٹول جالی خطل دی. عمران خان ذہنی مریض دے دا تقریر نولانے دا وزیر اعظم میڈیکل چیک اپ کول پکاروی. مسئلہ دادا چھ دا حکومت کارکردگی صفر دا دے دمرا نہ پوہی گی چھ پل سیاسی مخالف دا نیلسن منڈیلا سرا مشاہبت ورکئی. دا نون لیگ ترجمانی مریم اورنگزیب دا عمران خان پا بیان رد عمل وائی پا وزیر اعظم دا اشتعال انگیز و نفرت انگیز تقریر نو مقدمہ چلے دل پکار دی. اطلاعات لپاره د وزیر اعظم مشرف فردوس عاشق امانوی په وزیر اعظم ګوت پورته کول سره احسن اقبال څنګه شو دی د په احسن انداز کې د دروغو اقبال چته ستاسو پاناما کې د کرپشن انبار او کمای د ولسنا هیر شوه چیف الیکشن کمشنر لا سیاسي دمکیانه ورکول بند کړي. عمران خان ملک تباہ کلو صرف د سیاسی مخالفینو نقل و نو باسی د خلکو پکورونو کی چولے بند شوی او دوی وای چی معیشت مستحکم کیگی. حکومت دوائی اڑ ٹماٹر او دویانو گرانولو سره د ولس پیسې لوټی. د پیپلز پارٹی مرکزی رہنما شیری رحمان د وزیر اعظم په تقریر رد عمل په عمران خان او سم خپل ځان اپوزیشن لیڈر گنی. لندن کے دا پخوانی وزیر اعظم نواز شریف علاج جاری. دا نواز شریف معالج ڈاکٹر عدنان وائی کا ضرورت پیخ شو نہ نواز شریف ہسپتال کے داخل ولی شی. دا نواز شریف دماغ تا بینا سپلائی کا ان کے دور گنا اتیا فیصد بندی. ڈاکٹر اسکواڈ دزلہ علاج لپار عالمی شہرت لری اوغا ولاندے ہم دا نواز شریف علاج کرے دیں. ڈاکٹران د نواز شریف د مرض تشخیص لپاره لګیا دي. ځینې ټیسټونه نن کیږي او ځینې وخت سبا کولی شي. د نون لیگ صدر شہباز شریف وینا پای د نواز شریف علاج لپاره ماهر ڈاکٹر سیگوارد د سویزرلینڈ نه راغلی. دعا کوي چې الله پاک نواز شریف ته صحت ورکړي. بے روزگارہ سیاستدانان د ملک معاشی حالت ٹکول لپاره کنٹینر تا نو ختلی. دوی زکا کنٹینر تا ختلی او چې د دوی دکانو نوا بندی دو دی. دوی سره یره دا چې دوی د ملک سره کوم کار کړي راتلونکي وخت کې ودا ټول گیریږي. د وزیر اعظم عمران خان په اپوزیشن سخت ټکونه وای چې کومې پورې فضل الرحمن موجود وي یهودیانو ته د سازش ضرورت نشته. د جمعیت علماء اسلام پلان سی لاندې د ملک مختلف ښارونو کې احتجاجي مظاهره. د نون لیگ په شمول د اپوزیشن پارټیانو مظاهرو کې شرکت. متحد اپوزیشن د نیشنل پریس کلب اسلام آباد، لاهور پریس کلب، چمن کوئٹا او نور سیمو کې د حکومت خلاف احتجاج کړي. احتجاج کې د وزیر اعظم نه تر مستعفی کېدو او نوې انتخاباتو مطالبه. دا تحریک انصاف ٹولی پالیسیانے درآمد شوی دی. پنځه لس میاشتو کې حکومت د جنوبی پنجاب صوبې جوړولو په شمول خپل یو وعده هم نه ده پوره کړې. د جماعت اسلامی امیر سینټر سراج الحق په حکومت ټکونه وایي موجوده حکومت د غریب ولس ژوند ګران کړی دی. پیپلز پارٹی، نون لیگ او پی ٹی آئی ټول یو شان دي. دھرنا تو کامیاب پلان اے تو فیل ہوا، پھر پلان بی فیل ہوا، اب میرے خیال ہے پلان سی کا بتایا ہے ہم نے کہ پلان سی انہوں نے یہ بنایا ہے کہ اپنے گھروں میں بیٹھ کے نا اپنی بیویوں کے سامنے چولے ماریں گے یہ حکومت کی، تو وہ پلان سی کا ہی ہونا ہے. اب دوسری بات یہ ہے کہ دھرنا کسی کے لیے دیا جا رہا ہے؟ کہہ رہے ہیں دھاندی ہوئی، ہم کہہ رہے ہیں آؤ الیکشن لڑ لو. وہ جو بیٹا اس کا خود جیتا ہوا ہے وہ کہہ رہا ہے کہ دھاندی ہوئی ہے، تو تم اسمبلی میں کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟
मौलाना फजल रहमान पर तहरीक इंसाफ बेजाया इल्जाम लगी। मौलाना वाई ची पार्लियामेंट जाली दे बलखाई नुमाइंदगान पर पार्लियामेंट के नास्ती द वफाकी वजीर अली अमीन गंडापुर पर मौलाना फजल रहमान तनकीद वाई द मौलाना फजल रहमान टोले मनसूबे नाकाम शवी। चौधरी शुगर मिल्स केस के द मरियम नवाज और दावत कजन यूसफ अब्बास एहतसाब अदालत पेशी। एहतसाब अदालत लखवा चौधरी शुगर मिल्स केस के दशपगम दिसंबर पूरी तोसी। मरियम नवाज से द रेफरेंस फाइल के दो पूरे द हाजिरी ने इस्तेसना दरखास्त मंजूर। द मरियम नवाज पेशा पर मौका एहतसाब अदालत के द सिक्योरिटी सख्त इंतजाम। द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सूबाई सेक्रेटरी इतलात सेनेटर रुबीना खालिद वाई हुकूमत द आसिफ अली जरदारी सरा द नारवा जुलम सिलसिला रवाना करे अगर बगैर द सजुरम न द जवान ज्यादातर हिस्सा जेल के तेरा करे। पपकवानी सदर केस पर सिंध के जोड़ शवे वली कार्रवाई पर इस्लामाबाद के रवाना था। वजीर आजम इमरान खान लखवा द इतवार पोरस द पार्टी कोर कमेटी इजलास तलब। इजलास के बाद पार्टी पर मंशूर अमल दरामद लपारा हिकमत अमली चोड़ा वलेशी। जरियेवा इजलास के बाद पब्लिक अकाउंट्स कमेटी और इलेक्शन कमीशन मेंबरानों पर तैनात है मुशावरत कवलेशी। द कानून वजारत लखवा द नवी चीफ जस्टिस तैनात है लपारा समरी वजीर आजम था अरसाल। मौजूदा चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा बा पशलम नवंबर रिटायर की गई। जस्टिस गुलजार अहमद बाद सुप्रीम कोर्ट नवी चीफ जस्टिस तैनात कवलेशी। द नवी चीफ जस्टिस द तकरुरे नोटिफिकेशन लपारा समरी वजीर आजम ताले गले शवे। इस्लामाबाद हाईकोर्ट लखवा द वजारत कानून ता सलोर वाणो सूबो के द बीमार कैदियानो डेटा जमा कवलो हिदायत। द इस्लामाबाद हाईकोर्ट चीफ जस्टिस अथर मिन अल्ला वाई द इंसानी हकुन मामला अहम अदा पदे हकला बा तफसीली फैसला जारी कहो। द जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी चेयरमैन जनरल जुबैर महमूद हयात ऐवान सदर के द सदर पाकिस्तान आरिफ अलवी सरा अलविदाई मुलाकात। सदर पाकिस्तान वाई जनरल जुबैर महमूद हयात यो हकीकी सिपाही रहे अगदम मैक दिफा लपारा मौसर किरदार अदा करे। पिंडे खार के द टैक्सी पर स्टैंड के द डजुपे खान नतीजे के सलोर तनान मड़ो या उश्मेर कसान जोबल जोबल शवी कसान मुकामी रोगंतुन और बेनजीर भुट्टो रोगंतुन ता मुंतकिल। झगड़ा द नंबरदार और चौधरी ग्रुप तरमन जशवे पुलिस कतल के ककर दो मुलजिमान द शक पर बुनियाद गिरफ्तार करी। वजीर आला महमूद खान लखवा द मटे स्वात हस्पताल के द बर्न सेंटर अफ्तिता। महमूद खान मटा के द जनानों लपारा द नादरा रजिस्ट्रेशन सेंटर प्रानिस्ता हम कड़े। द अफ्तिता पर वक्त मवासलात अफाकी वजीर मुराद सईद हम द वज्राला सर मौजूद। पल खिताब के वजीर आला वाई उलस्ता सेहत बेहतरीन सहूलियात वर्कवल द हुकूमत तरजीदा। वजीर आला खुली कचहरी के द उलस मसला हम अवरेदले। हुकूमत पूरा पूरा कोशिश कई चले तालीमी दारो उस्ताजानो इज्जत बहाल अवल द हुकूमत लुम्बे तरजीहातों के शामिल दी। हुकूमत द उस्ताजानो तहफ्फुज़ पाड़ा गामुना पुरत कई। द खैबर पख्तूनख्वा सीनियर वजीर आतिफ खान दस्तूरे नपस मशरिक टीवी से खबरें। द खैबर पख्तूनख्वा मुख्तलिफ सीमों के द बारान लड़ाई रवानी दीर के द टूल अशपा बारान और पगरून दफ्वा लवज मौसम के सख्त अखवाले। द मौसमियात महकमे लखवा रातलून के सली रिश्तों घंटों के मौसम मामूल ताद रातलो इम्कान सरगंदवाना। द सूबा पंजाब सरकार लाहौर के द धुन लड़ाई लवजे वगड़ुता पतग रातक के सख्त मुश्किलात। द धुन लवजे वगड़ुस्तरगो के द बीमारों खरीदो अनदेखना। द खराब मौसम और सख्त धुन लवजे नन लाहौर और वर्सरा तड़ली जिलों के स्कूलों न बंद। एमनेस्टी इंटरनेशनल लखवा लाहौर के द मौसमी इमरजेंसी खाक। द मल्क मुख्तलिफ सीमों के द डेंगी हमले जारी। द सिंसर खार कराचा के तरदे दमा दयाल नजरों ने ज्यादा पगड़ी द डेंगी मरसकार।
سندھ کے ڈینگی مرض لاملا دمڑو شمیرا وہ دیش ترسی دلے صوبہ خیبر پختونخوا کے ڈینگی نہ متاثر وکڑو شمیرا دا وہ زر ناوڑی دلے ٹول مل کے ڈینگی زپلو شمیرا پنزو زر نہ زیادہ ٹول ملک د ټماټرو قیمتونو په شمول د سبزی ریټ اسمان سره خبرې کوي د ولس روزمره ژوند د سختو سره مخ د ټماټر تر دې دمه په مختلفو ریټونو سره خرڅولی شي حکومت ولس ته ریلیف ورکولو کې ناکامه بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی وایي امریکا د هند سره د مقبوضه کشمیر کې روان شخړو په اړه خبرې اترې وکړي هند پاکستان سره نه د مذاکراتو کولو اراده لري نه مذاکراتو ته تیار دی دولس مشر ٹرمپ او د وزیر اعظم عمران خان تر منځ هم د کشمیر په تازه صورتحال خبرې تر شوې ہنگو کې د کشمیریانو سره د یووالي مانځلو لپاره د واپرا هایډرو یونین ریلی ریلی کې طالب علمانو تاجرانو او زیولس هم ګڼ شمیر کې ګډون کړی د ریلی ګډونوالو لاسونو کې د پاکستان او کشمیر جھنډې او پلے کارډونه نیولي د پاکستان په حق کې او بھارت خلاف نعرے بازی د هند لخوا مقبوضه کشمیر کې د ظلم لړۍ په یو سل یولسمه ورځ هم روانه وادی کې د انټرنیټ او نور د مواصلاتو نظام د نش برابر د لاک ډاون او کرفیو له وجې کاروبارونو ته د یو ارب ډالر نه زیات نقصان وادی د جیل منظر پیش کړی نړیواله رورولی تر دې د ماته هند جبر منی کولو کې ناکامه افغانستان کې طالبانو د افغان فورسز لس نور گرفتار وګړي رها کړي انٹرنیشنل کمیونٹی فار ریڈ کراس خپل بیان کې وایي د اغوی د تنظیم په مرسته طالبانو د افغان فورسز لس اهلکار افغان چارواکو ته حواله کړي د ملائیشیا وزیر اعظم ډاکټر مهاتیر محمد وایي د پاکستان او ترکی سره به یو ځای د مسلمانانو مسلې حل کولو کوشش کوو د پاکستان ترکی او ملائیشیا مشترکه ٹی وی چینل با دنیا ته د مسلمانانو پیغام رسولو کې کردار ادا کی دنیا ته د مسلمانانو په باره کې غلط فهمی آنی دي ځکه ټوله دنیا کې اسلام بدنام شوی چینی صدر شی جنگ پینگ د امریکې سره په تجارتي معاهده کولو رضامندي ظاهره کړې وایي چین د امریکې سره د تجارتي جنگ نظرانداز کولو کوشش کوي غواړو چې د امریکې سره ابتدایي تجارتي معاهده وشي چین د امریکې د تجارتي جنگ نه یریږي ایران کې د پټرولو قیمتونو زیاتېدو خلاف په شپږمه ورځ هم د شر شدت لاریونه د پولیس او لس تر منځ خطو کې د سلنه زیات وګړي مړه یو شمیر جوبل د مظاهرو دوران یو شمیر وګړي گرفتار ایرانی ولس د پټرولو قیمتونو کې 50% اضافه نه پس سړکونو راوتي د حکومت د پټرولو قیمتونو کې اضافه واپس اغستو مطالبه کوي د ملګری ملتونو لخوا شام کې په پناګوزین کیمپونو د تشویش سرګندونه دیش لکه پناګوزین د سختو مشکلاتو سره مخ دي د ملګری ملتونو سیکرټری جنرال وای کیمپونو کې مقیم پناګوزینو د مړو شمیره د زرونه اوړېدلې شپږ لکه خلکو ته په فوري توګه د امداد ضرورت دی شپېته لکه وګړي تر دې دمه بې کوره شوي او برسبن کې د پاکستان او آسټرالیا کرکټ ټیمونو ترمنځ د ټیسټ میچ دویمه ورځ هم د آسټرالیا په نوم آسٹریلیا د یو لوبغاړي په زیان د پاکستان 225 رنزونو په جواب کې 312 رنزونه جوړ کړي پاکستانی بالران د آسٹریلوي بیټسمینانو وړاندې بے وسه ډیوډ وارنر په یو سل 150 رنزونو په کریز موجود پاکستان لخوا یوازینی وکټ یاسر شاه په خپل نوم کړی